پرفیکٹ منی اکاؤنٹ पे څرنګه کریټ کوي څرنګه به جوړوي او په ټوله نه ایزی او سوکا طریقه دی اکاؤنٹ جوړول اجرایی دی چې کله په پاکستان شي میش دی و ویب سایټ نه و اپس نه انلاین ارنینګ وکي پیسې ونه وګټي بیا هغه ته میشته غوټه مسله دا جوړه شي چې هغه ویډرا کولای نشي هغه پیسې هغه ارنینګ میش د پرفیکٹ منی په ذریعہ باندې دغه ته ټرانسفر کی او پرفیکٹ منی نه بیا په ایزی پیسا جیس کیش سوکا طریقه سره میش په پاکستان شي ویډرا کولای شي کیش کولای شي نن ویډیو شبه د پرفیکٹ منی په ټوله نه ایزی او سوکا طریقه ته وشان چې د به اکاؤنٹ څنګه کریټ کوي څنګه به جوړوي ویډیو اخره پرې وکسي ویډیو یو سټیپ یا ما میس کوي په ټوله نه اول خو به تاسو خپل پلی سٹور اوپن کړئ دلته به پرفیکٹ منی سرچ کړئ دا اپلیکیشن چې کوم تاسو په سکرین وینئ دا به ډاونلوډ کړئ خپل موبایل شي څنګه ډاونلوډ کړئ سیمپل په اوپن باندې کلیک کړئ اپلیکیشن چې څنګه اوپن شي د دې به ساين اپ لاګ ان و اپشن تر شي لاګ ان کچته تاسو آی ډی وی ممبر آی ډی پاسورډ ورکړئ خپل اکاؤنٹ په اوپن کړئ او زه خو نوې اکاؤنٹ جوړوم د پر په ساين اپ باندې کلیک کړئ دا دې خپل انفارمیشن ورکړئ کنه انفارمیشن به صحیح ورکوي چې تاسو ورسته مشکل نه پښار دی زه دا ته وشاوله ولې په سر ذکر د اکاؤنٹ نیم دا که تاسو چې ورکړو مونږ جانزیب د جانزیب خان جانزیب دا سی ورکول شي کنه کې ور هیڅ مشکل نشته اکاؤنٹ دغه بغیر کریټ کیږي دغه اکاؤنٹ نیم بغیر یا مو دا رانګ ټلو دا زنه ورکوم دا کیزي نیم چې دا به ورکوي سیټي اډریس کنټری دا به ورکوي ټول صحیح ورکوي ملته نوم او سیټي چې کیم تاسو شهر وی مشهور لکه کیم شهر شپته کېږي هغه ورکوي اډریس خپل پاته او دا زبر کوم ان دبليو ټي ډي میران شاه میران شاه دا مې ورکو کنټری چې کوم ملک لکه پاکستان د میشته پاکستان به دلته سلیکټ کړئ پاکستان مې ورکل بیا دا زیپ یا پوسټل کوډ ډېر ملګری پتا شي خاطر کې دا د هر شهر د هر سټي خپل کوډ وی زیپ کوډ زه ته وشامیج ولدا 28200 دا هم سره د میروم شاول دا تاسو چې په کومه علاقه شوي کنه د تاسو شهر زیپ یا پوسټل کوډ چې وي ویای دا به چینج وي دا به بدل وي زیپ یا پوسټل کوډ کتل د بر خپل براوزر چې کوم براوزر یاوي ابه اوپن کړئ مو کروم براوزر اوپن کړلو دا ځکه به سرچ بار شي تاسو خپل شهر نوم ولیکئ او زیپ کوډ به سره ولیکئ یا پوسټل کوډ دا به سرچ کړئ ممبران شاه زیپ کوډ ولیکل دا مې سرچ کړل تاسو په خپل سیټي نوم ولیکئ اب سره کړئ دا سرچ کړئ ډایرکټ تاسو کوډ زیپ کوډ وشای مو میمروم شاده بنوي 400 دا مردان پېښور اسلام آباد کیمیا چې وي اب سرچ کړئ اب ورکړئ زیپ کوډ به ډایرکټ تاسو ته وروړي په دې طریقه سره تاسو زیپ کوډ خپل سرچ کولای شئ زه دریم بیا پرفیکٹ اپلیکیشن طرف ته د ترغله بیا به دلته ایمیل ورکړئ ایمیل چې تاسو سره اکټیو وي ټیک شو ایمیل مې ورکړو دا کیږي کوي پون موبایل نمبر یې ورکولای شئ کنه یا موبایل نمبر ورکوي چې تاسو سره اکټیو وي او دا چې اکاؤنٹ ټایپ پرسنل یا بزنس زه بزنس ورکوم تاسو چې کیمیا ورکوي مرزي مطابق پاسورډ دلته سټرونګ پاسورډ به ورکوي لکه اے بی سی ډي چې په شي وي او انسیا په شي وي اے بی سی ډي زنه په وړې شي زنه په غاټه شي لکه داس په ورکوي ټیک شولا پاسورډ په ځای کې د پوس خانه شاور کوي او ری ټایپ پاسورډ د دې بیا ورکوي دوباره پاسورډ ورکول نه بعد پوتش ولا کیپچا دا کیم لمبر یې درکړی دی کنه دا لمبر به د کیپچا شي مشته لیکي ساين اپ چې وکي مشته اکاؤنٹ جوړ شول کا کیپچا مونږ نه پېژای په دا ګول تیر نشانه دوا چې دی بدا چې کلیک کړئ کیپچا به ډایرکټ بدلا کو بلا بدلا کوي چې کیما تاسو پن کو پېژای چې دا صحیح تو از د پوي شول کریکټ کیپچا اس می صحیح کړلا وظیفه شو ابي ور کوي دا سی ای پی دا انګریزي لیکل چې کیم دی کیپچا بدا چې کلیک کړئ دا ځکه میش تاسو کیپچا ټایپ کولای شئ د نمبر ټایپ کولای شئ او د تیر د دوه نشانې شدي او دا باندې میش چینج کولای شئ دا ویني کیپچا دا کرسر غلو دا ځکه دا ټایپ کړئ دا چې ټایپ کړئ بیا په ساين اپ باندې کلیک کړئ په دا مې چې کلیک کړلو مولا اکاؤنٹ متای اپشن راکوي ته ولا اکاؤنٹ جوړ شولو کریټ شولو خپل ایمیل چیک کا اس پی ایمیل روغلای وي دا ایمیل مو سره پوس هغه ته ایمیل شوی چې کوم مو ایمیل اکاؤنٹ ورکړای وو هغه ته ویني دا پرفیکٹ منی طرف نه ایمیل شوی دا زه اوپن کوم دا مې څنګه اوپن کړو دلته تاسو وینئ کنه رجسټریشن پرفیکٹ منی سیستم کمپلیټ شولو دا کیږي لیکلي دی بلمن چې یور پرسنل ممبر آی ډي دا ډېر لازمي شای دا به نوٹ کوئ
دغه آی ډي چې کې تاسو کله یا ساين اپ کله لاګین ساين اپ نه لاګین چې کله کوي په پرفیکټ منی شي دغه ممبر آی ډي به ورکوي تاسو ولته به تاسو اکاونټ اوپن کیږي دغه آی ډي مینولی ټایپ کولای شي تاسو اپلیکیشن شي او د دې نه کاپی کولای شي په دغه لانګ پریس کې د دې نه تاسو په کاپی پیسټ باندې پرفیکټ منی اپلیکیشن ته وړلای شي زه ته وشایم مشتو په خپل پرفیکټ منی اپلیکیشن سرنګ لاګین کوي پرفیکټ منی چې کوم اپلیکیشن دا د سکیورټي ډیره فاست تو کنه د په وجه باندې چې تاسو اني ټایم چې کله دا پرفیکټ منی اپلیکیشن خلاصوي هر اورې به تاسو ممبر آی ډي ورکوي هغه چې کوم په ایمیل مو ترغولې دو هغه او پاسورډ به ورکوي چې کوم اکاونټ جوړولې په ټیم شي مو ورکړای دا او د سره سره دا چې ورکای بیا به تاسو د وین سه یو میل باندې کوډ ورته بیا بل نوای کوډ چې تاسو کله اکاونټ خلاصوي ان نوای کوډ به ترسي ابي ورکوي ولې به تاسو اکاونټ لاګین کیږي خلاصيږي به ټیک شولا زه خو دا فرست ټایم لاګین کوم دې په وجه مونږ دوباره کیم وین سه کوډ می ته وشلو ام ته نرسي او داس نمونه ایمیل به تاسو ترسي د لیفت طرف ته په سکرین باندې تاسو وینئ د پرفیکټ منی پین کوډ طرف نه متا رغولای دا سکرول ډاون به شي لوندې او وین سه کوډ به تاسو وینئ په سکرین دا پین کوډ به نه غوړي تاسو نه چې دا کله تاسو لاګین کوئ فرست ټایم یې مونږ نه غوړي او سیکنډ ټایم چې زه کله یا دوباره دا خپل غول سم دا مونږ لازمي غوړي زه فرست ټایم اوپن کوم د خپل پرفیکټ منی اپلیکیشن هغه ممبر آی ډي چې کیمه مو ته په ایمیل شي جیمیل شروع کړی و بیا پاسورډ نه بعد بیا کیپچا هر وره به دا ورکوي که تاسو دا باندې نه پیژئ د تیر نشانه چې کوم دی په دا چینج کولای شئ ټیک شولا او دا چې کله کیپچا تاسو کیمه ورکوي دا کیپچا باندې به کلیک کړئ دا کیپچا به ورکوي او بیا به په لاګین باندې کلیک کړئ تاسو اکاونټ په اوپن شي کلوز پې شي دا ویني پلیز ویټ اکاونټ پرفیکټ منی ولا چې کوم دا اوپن شولو تیار شولو دا د اکاونټ جوړولې طریقه ان شاء الله د ویریفاید کولې یا د پیسې سند کولې ریسیو کولې طریقه په بل ویډیو شو شای کا ویډیو باندې ویډیو نه مل کړئ ضرور شیر کړئ کا چینل فرست ټایم وای یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج لایک او فالو کړئ